point block shape block ته ګوره موږ جمپ را لګولې اوس یې نو بلاک داسې کار چې پرې کوم یو شیپ جوړ کړو ما دې چې دا شیپ زما نیکسټ ټایم بیا په کار راځي نو بار بار خو زه نشم جوړولی نو را به شي ډرا ته بلاک میک نوم ما ورکو डी डी نوم ما ورکو سلیکټ آبجیکټ آبجیکټ به ټول سلیکټ کړي اوس دا آبجیکټ ما ډیلیټ اوس نیکسټ ټایم زما دې آبجیکټ ته ضرورت شو نو انسرټ ته به راشي بلاک اوکې اوس دې ته زما بیا ضرورت شو نو بس ډایرکټ بلاک ته راځه اوکې کوه هغه آبجیکټ به راځي او چې کوم ځای کې ته لګې لګولی شي پوه شو بل زموږ سره څه دی دا کې د پوینټ مونږ ویلو سنګل پوینټ یو پوینټ لګولی شي که د زیات پوینټونه پکاري دلته کې راشه ملټي پوینټ څونه پوینټونه لګې لګولی شي پوه شو او دې سره بل چې کوم دی په پوینټ کې ډیوایډ دا ډېر ضروري دی ښه یو لاین ما جوړ کړو لاین ما جوړ کړو مثال 2 فوټه لاइन में जोड़ को जेड इंटर मतलब इस दा लाइन डिवाइड का सका डिवाइड है का सही ना कुछ सुई सुई डिवाइड के अब बेटा था वही राता पर राशि पॉइंट पॉइंट की डिवाइड सेलेक्ट ऑब्जेक्ट वाले बार क्लिक हो गया ना जमा तो वही एंटर नंबर ऑफ सेगमेंट कुछ सुई सुई तक सीमा होगा तो पिंजो होगा एंटर का कुछ दा डिवाइड से हम तखकारी नो फॉर्मेट तब राशि पॉइंट स्टाइल तब राशि और दल तरह वाखला ओके का यो वा रे सलो बस वापस लेके फॉर्मेट पॉइंट स्टाइल लगे जगी ना नन का बस ते होगा के बेकार